بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو موږ دا درس وایو چې په ویډیو کې بعضې پارټس موږ څنګه کټ کولی شو او په څو طریقو باندې موږ کټ کولی شو او همدارنګه په دغلته دا بعضې آپشنې دي چې دا څه دپاره کار کوي، دا بعضې ټولز دي په دې کې. دا ټول څه دپاره کار کوي، دا څه دپاره کار کوي، سنیپن ټول، دا انربا او همدارنګه دغه قلفونه چې تاسو ته دلته ښکاري دا څه دپاره کار کوي، دا څه دپاره کار کوي او بعضې افیکټس دي چې کوم برخه کې ویډیو موږ کټ کوو نو هلته باید په کوم ډول افیکټس باید واچول شي. موږ سره اوسئ انشاءالله دغه طریقه موږ زه تاسو سره ښیم. اوس راځو فرض مثال دغه ویډیو ده ما سره، نو په دې کې زه غواړم چې دغه برخه دا لږ زه زوم کړم، غواړم چې په دغه برخه کې ویډیو زه څنګه کړمه کټ کړمه. څنګه کټ کولی شم؟ تاسې راشئ دلته ریزر ټول او شارټ کټ یې دا سی دې باندې کلیک وکړئ تاسې، او چې کله کلیک کوئ دا مخکې ما تاسو ویل چې دا څه کار کوي. ښه دا چې دی انروبا غوندې کار کوي ما سره، انروبا غوندې سنیپن ټایم لاین که دا ما سره آن وي دا ګوره چې اوس دا ساحه کې زه غواړم چې ویډیو کټ کړم، دا ګوره چې څه ورته نږدې کړم دا خپله کټ کوي، خپل ځای پیژني. او که چېرته دا ما سره اوف وي دا ګورئ دا څنګه کېږي، دا بیا نه کش کوي، هغه خپل ځای نه پیدا کوي. دا باید تاسو سره همیش اون وي. اوس زه غواړم چې ویډیو په دغه پارټ کې زه څنګه کړمه کټ کړمه. دا ما انتخاب کو، انتخاب مې کو دې ځینه ویډیو زه کټ کول غواړم تر دې ساحې پورې. دا ګوره بیا دې باندې تاسې کلیک وکړئ، دا خپله ساحه کش کوي، دا بیا کټ کوي. چې کټ هم کو اوس راځو دا ساحه موږ په څو طریقو باندې موږ ډیلیټ کولی شو. لومړۍ طریقه خو دا ده چې دا کله تاسې کلیک کړه هغې نه وروسته دا ګوره په کیبورډ کې ډیلیټ بټنه تاسې ووهئ دا څنګه کېږي، دا ډیلیټ کېږي. دا یوه طریقه. او بله طریقه چې دی همدې باندې تاسې کلیک وکړئ او رایټ کلیک وکړئ په هغې باندې، په ماوس باندې دلته لیکلي کلیر باندې ډیلیټ کېږي. دا د دوه طریقې. او دریمه طریقه همدې باندې تاسې کلیک وکړئ، رایټ کلیک وکړئ او دلته لیکلي ریپل ډیلیټ. ریپل ډیلیټ نه مطلب دا دی چې هم دا ساحه تاسو سره ډیلیټ کوي او هم د ویډیو دا بله برخه چې دی د ویډیو د بل پارټ سره څنګه کوي وصلوي ورسره. رایټ کلیک وکړئ، همدې ریپل ډیلیټ باندې کلیک وکړئ. ګوره ریپل ډیلیټ باندې کلیک وکړئ، ګورئ همې دا ساحه او همې دا ساحه ما سره ډیلیټ کړه او هم دا ویډیو دغه دواړه پارټس ورسره څنګه کړل وصل یې کړل. اوس دا ریپل ډیلیټ په بله طریقه باندې موږ هم کولی شو. اوس دا ساحه دا ګوره ما کلیک کړه، د کیبورډ کې مې ډیلیټ بټنه ووهله. اوس دا په دوه طریقو دا پارټ دې سره وصلولی شم. یو خو همدغه پارټ تاسې واخلئ نږدې کې ګوره دا څه خپله کش کوي، دا یو طریقه. او بل همدغه خالي ځای باندې تاسې رایټ کلیک وکړئ، ریپل ډیلیټ باندې تاسې کلیک وکړئ، څنګه کېږي دا خپله ورسره وصلیږي. دا د ډریم طریقه وه. اوس راځم، اوس بل آپشن باید زه تاسو ته وښیم چې کله د ویډیو بعضې پارټس تاسې ډیلیټ کوئ تاسو دې ځای کې یو افیکټ باید تاسې واچوئ. ښه داسې نه چې ویډیو همدې ځای کې شروع شي او بل ګورئ او هم صرف هغه درسونه ګورئ دې ځای کې باید تاسې یو افیکټ تاسې واچوئ. دقه د کوم ځای کې چې تاسې ټریم کړی دې باندې تاسې کلیک وکړئ، په کیبورډ کې کنټرول ډي تاسې ووهئ. چې کله کنټرول ډي ووهله ګورئ دلته یو افیکټ راځي تاسو سره، دغه افیکټ دلته راغی. دا افیکټ ډېر زیات ضرور وي، تاسې کلیک او هم صرف هغه درسونه ګوري دلته. او که دې باندې تاسې کلیک وکړئ همدغه ساحه باندې دلته تاسې ډیوریشن هم ورکولی شئ چې دا څومره اوږد کوي وړکی کوي. او دلته کنټرول افیکټ باندې تاسې کلیک وکړئ، دلته یو څو اپشنې درکوي. تاسې همدغه دې ځای باندې تاسې کلیک وکړئ، کلیک هم وکړو دلته تاسو اپشن درکوي. یو خو دلته ډیوریشن تاسې ورکولی شئ. ډیوریشن نه مطلب دا دی چې دا باید څومره دغه وي. ګورئ داسې غټولی کوچنی کولی شئ. او همدارنګه د الاینمنټ کې تاسې کلیک وکړئ، ګوره سنټر اټ کټ، دا چې کوم ځای کې تاسې کټ کړی دا په سنټر کې دې وي. سټارټ اټ کټ ته وایي چې کوم ځای کې دا ما کټ کړی دا سټارټ نه وي. او اینډ اټ کټ دا تاسو پورې اړه لري چې په کومه ساحه کې تاسو انتخابوئ، خو دا اکثرا په سنټر کې باید تاسو انتخاب کړئ، دا باید په سنټر کې وي. دې باندې تاسو کلیک کوئ، بیا دلته راځي. اوس راځو دلته دا بعضې نورې اپشنې دي چې ما تاسو ته ویلې. اوس فرض مثال ما سره دلته مختلف ډول ډېر زیاتې ویډیوګانې دي. دا زه بیرته کم کړمه، کوچنی کړمه. او ما سره فرض مثال ویډیوګانې زیاتې دي، دا به هم کوچنی کړمه. اوس زه غواړم چې ګوره دلته یو بله پروجیکټ باندې زه کلیک کوم، یو بله ویډیو هم دلته زه شومه، بل ویډیو مې په دې کې ډرې کړه. اوس په همزمان وخت کې زه په ډېرو ویډیوګانو باندې زه کار کوم.
که چېرته زه غواړم چې دې باندې زه کار وکړم دغه ویډیو سره دغه ویډیو د یعنې په دې کې چې څه چینجز را نشي انسان دی په کوم ځای کې یا چې لاس ولګېږي یا کوم ساوند یې رانه ډیلیټ شي دا زه غواړم چې دا زه قلف کړم ما سره دا څنګه وي دا وایي لوک ټاګل ټریک لوک دې باندې تاسې کلیک وکړئ دې باندې تاسې کلیک وکړئ ګوره نورو باندې کار کوه خو دې باندې اوس کار نشي کولی دا د سره لاک شوه دا بیرته انلاک کړم اوس زه غواړم چې ګوره همزمان دغه دوه ویډیوګانې راغلي که نه یعنې د دې ویډیو ټول کار ختم دی دا ما مکمل ایډیټ کړی ده زه غواړم چې دغه ویډیو ما سره آف شي خو د بل ویډیو باندې زه کار کول غواړم دې باندې تاسې کلیک وکړئ ګوره دا د بل ویډیو دغه چې دی آف شو دا سره بند شو دې باندې تاسې کلیک وکړئ بیرته څنګه کیږي بیرته در سره راځي نو دا د ویډیو د کټ کولو طریقه چې په څو طریقو باندې مونږه کټ کړله او بل آپشن په دې کې یو بل آپشن وایو چې تاسو دا زه ډیلیټ کړم دې باندې کلیک وکړم دا لږ اوږد کړم دلته دا شو ویډیو کی فریم دا خط چې تاسې ګورئ دا خط دا خط چې کله دلته نه وي په کوم ځای کې راځي تاسې په سیټینګ باندې کلیک وکړئ دلته شو ویډیو کی فریم دلته لیکل که دا سره اوفي دا خط به تاسو سره نه وي که دا بیرته څنګه شو ویډیو کی فریم تاسو آن کړئ دا خط تاسو سره راځي دا د خاطره چې یعنې په تاسې کولی شئ چې د ویډیو کې لږ بعضې برخه کې ته غواړئ چې افیکټ غوندې ورکړي فرض مثال د ویډیو برخه کې توروالی راولئ دا دې باندې تاسې کلیک وکړئ پین ټول او په دغه کې پی شارټ کټ دا د پین ټول باندې تاسې کلیک وکړئ او دا زه لږ هغه کړم زوم یې کړم دا ګورئ دې ځای کې زه غواړم چې لږ څنګه شي د ویډیو کې لږ توروالی راشي په دغه برخه کې دا برخه لږ څنګه کوي داسې کشې کوي دا ویډیو کې څنګه کېږي راغلو دې نتیجې او دا بعض ځایونو کې په کارېږي او که تاسې کاروئ دا دی که نه کاروئ دا تاسو خپل کار ده